د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه رشته داران دي. یو یې د ترور زوی دی عبدالله ابن ابي امیه، یو یې د تره زوی دی ابو سفیان ابن حارث ابن عبدالمطلب. دا دوه کسان دي او دا د پیغمبر علیه السلام د ماشوموالي ملګري. دا چې کوم په ماشوموالي کې په لوبو کې خلکو سره ملګري وي دا دقسې ملګري دي. او دا د ماشوموالي ملګري چې بیا خپل رشته داران هم وي د ترور او د تره زوی، دا زړه ته ډېر زیات نږدې وي. نو پیغمبر علیه السلام دوی ته ډېر دعوت ورکړ چې مسلمانان شي، خو هغوی نه مسلمانېدل. الټه به د حضور پاک بد وی. نو حضور پاک به هر وخت کې لاس الله ته اوچت کړ، یا خدای د دنیا پردي دي مسلمانان کړل، خدای دا خو زما د ماشوموالي ملګري دي، الله دا خو ما سره ماشوموالي کې لوبې کړي دي، خدای دا خو مې د ترور بچی دی او دا بل مې د تره بچی دی، خدای دا به څنګه دوزخ ته دی، یا الله دا خو مسلمانان. هر وخت به یې د دې دپاره جڼا کوله او د خدای په دربار کې به یې سوالونه کول. چې کله مکه مکرمه فتح کېدله نو الله پاک د حضور پاک هغه دعا مخکې نه قبوله وه، خو پروردګار یې کله لږ وروستو کې د دواړو په اړه کې ایمان ور واچو. دواړه را روان دي او پیغمبر علیه السلام له مخې له راځي. یو ورته یې لکه څه کوې؟ وایي موږ خو مسلمانېږو، موږ راځو. نو صحابه پرې خوشحاله شو او صحابه په منډو منډو حضور پاک لره اوسغلېدل. وایي د الله رسول ابشر، مبارک شه مبارک. څه چل شوی دی؟ وی هغه دوه کسان چې تا وله ټول عمر خدای ته جړلي دي او تا وله د الله په دربار کې سوالونه کړي دي، هغه عبدالله ابن ابي امیه او هغه بل ابو سفیان ابن حارث ابن عبدالمطلب، هغه دواړه را روان دي او مسلمانېږي. د صحابو دا خیال و چې په دې به حضور پاک ډېر زیات خوشحاله شي، ځکه چې ټول عمر یو بنده خدای ته جاړي مقصد حاصل شي، بنده خوشحاله شي. چې دی واورېدل بس حضور پاک غصه شو، وی پام کوئ چې دا دواړه ماته رانه شي، د دې توبه او د دوی ایمان بالکل نه قبلېږي. بس خو یو څیز به حضور پاک له چې به کله غصه راله که نه نو د غصې ته بیا څوک ټینګېدی نه شو. ګورې دا احادیثو کې ثابته ده چې حضور پاک د ذات دپاره چاته غصه نه ده کړې، چې کله به د دین بېعزتي راله نو بیا به وله غصه ورتله. د ذات دپاره پیغمبر علیه السلام د چا نه انتقام نه دی اخیستی، او چې دین ته به چا تاوان ورسو نو بیا به څوک د هغه غصې ته ودرېدی نه شو. بیا به دومره غصه ورله چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه به په کونډو پرېوته، د حضرت عمر نه به بیا خولې بېدلې او په کونډو به داسې په ډونګه چې تاسو ورته وایې دقسې په دې کونډو به پرېوته او رضینا بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم رسولا. نو هغې پورې به دا الفاظ وی چې مونږ په اسلام خوشحاله یو چې زمونږ دین دی، مونږ په حضور پاک خوشحاله یو چې زمونږ پیغمبر دی، او مونږ په دې خوشحاله یو چې الله زمونږ رب دی. دا به بار بار وی. نو د حضور پاک غصه به سړه شوه. نو نبی علیه السلام غصه شو چې یو هم راځي بل هم راځي، وی ګوره چې را نږدې نه شي، پام کوئ چې را نه شي. بس دې ته ما ډېر نصیحتونه ډېر وعظونه کړي دي، اوس راځي، اوس خو مکه فتح کېږي، اوس خو به دې خامخا راځي، بس د دوی اسلام نه قبلېږي. هغې ته چا ووایي چې مه راځئ کار نه کېږي، نه ستاسو توبه قبلېږي نه ستاسو ایمان قبلېږي. هغې وایي موږ څه د یارې نه دا کار نه کوو او نه یریدلی یو، موږ د زړه نه دا منو چې الله یو دی، د زړه نه دا تسلیمو چې دا زموږ د خپل محمد صلی الله علیه وسلم د خدای رسول دی. دا موړه ته دا خبره کو شوې ده، اوس قبلېږي که نه قبلېږي، خو بس موږ منلې ده خبره. صحابه بنال ورو ورو نبی علیه السلام ته داسې سپارښتونه کول، حضور پاک غوسه وینا. د عبدالله ابن ابي امیه خور د حضرت ام سلمه د پیغمبر علیه السلام بیبي ده، اراله سپارش کوي نبی علیه السلام سره په دې سفر کې ده. وی د الله رسوله په پردو رحم کې په خپلو نه کې، د الله رسوله لوی لوی کافر چې ستا خلاف یې تورې راوچتې کړي دي ادې معاف کړل او دا نه معاف کې. د الله رسوله تا خو په حیواناتو رحم دی، ستا متعلق خو قرآن ویلی چې دنه زیات رحم کوونکي بل نشته، په دې خپلو ولې رحم نه کې؟
حضور پاک ورته فرمایل ای ام سلمې دې زما بې عزتي نه ده کړې زما د رب بې عزتي کړې زما نه ده کړې زما یم کړې ده زما د خپل بروستو کو د یو ته مې وویې چې یروره ته خو ما پېژنې ما او تا خو یو ځای لوبې کړې دي ما او تا خو یو ځای خړپوسې کړې دي ما او تا خو یو کور کې لوی شوي تا ته پته نشته چې ما چېته دروغ ویلي دي تا ته پته نشته ته د دې نښو نه معلومې چې د خدای پیغمبر ته څه دلیل غواړې ته نه خبر چې د دروغ نه یم د خدای رسول د څه وې د وې دا خبرې پرېږده ته دلیل وې که ما ته الله پاک خط راولېږي او زما په نوم یې پرچه لیکلي زما په نوم او د هغه اسمان نه راروانې او زه ورته ګورم او زما لاس له راورسي او پکې خدای پاک لیکلي چې دا د ما پیغمبر دی په دې ایمان راوړه بیا هم نه کوم ام سلمې اوس وایه که دې پس ومنه او دې بل څه چل وکړو دې بل ته مو وایي چې ګوره مه کوه ته خو زما رشته دار یې نږدې رشته دار بې ستتره بې پردې او زه درته ښه معلوم یم چې د خدای رسول یم ما خپله دعوه نه ده کړې الله لېږلې او ګناه څه ده څه غلطه خبره درته کوم چې نه منې پیسې ده نه غواړم دولت ته نه غواړم مشري ده نه غواړم سمه لار درته ښیم چې الله یو دې شریک نه لري بس دې کې څه دي قیامت ومنه قبر ومنه دوزخ ومنه زه خو درته څه خبرې کوم زه خو مشري اوټ نه غواړم دې زمانه کې لکه خلک اوټ غواړي یعنې دنیاوي اوټ خو ما ووایې خو دنیاوي مفاد خو ده نه غواړم د څه چلو که د هغې په مقابله کې د زما خلاف شعرونه جوړ کړل دې شاعر زما جبریل او قرآن او خدای هغه څه راپسې په شعرونو کې ووایې چې نن د فارس او د روم د بادشاه نه واله د دنیا په ګوټ ګوټ کې خلک شعرونه وایي هغه زمانه د شعر و شاعرۍ اوس نه ده ابه ټوله شپه خلکو شعر و شاعري کوله دي خو زما دا چل کړی مسلمې څنګه وبنه ما خود دوی له چغې والي دي خدای ته مې جړا کړې دا چل دوی کړی دی بس ام سلمه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین پوه شوه چې کار نه کېږي خو د پیغمبر علیه السلام خوی ټولو ته معلوم و چې حضور پاک ډېره غوسه خو چې څوک ور مخامخ شي غوسه ختمه شي عاجزي پکې ډېره زیاته ده نو دې دواړو ته حضرت ام سلمې وی داسې وکړې یو آیت ته تخیم دا آیت لاړ شي او د پیغمبر علیه السلام مخکې کښېنې او دا ورته ووایه او که مخ د نه اړی مځی ته دا ورته ووایه کیدی شي کار وشي هغه آیت سو هغه و چې یوسف علیه السلام ورونو یوسف علیه السلام ته ویلو یوسف علیه السلام ورونو خو یوسف علیه السلام په کوی کې وغورځو هغې خو یوسف لاړ مړ شو ځکه لوی کوی هغه د ځنګل کوی چې هغه تاترین کوی وي هغې کې ور وغورځو جامې یې ترې ویستې او کوی کې ور وغورځو او ته لاړل او پلار ته یې شرمه خوړلی دی او چې څنګه یې کوی ته لاړه که ما راته وختي مو چې خدای دې حفاظت کوي والله که څوک دې مړ کړي چې خدای دې ساتي والله که څوک درته نقصان ورسوي ای مسلمانانو خپل خدای ته چغې ووهئ ای مسلمانانو الله نه وغواړئ ای مسلمانانو زموږ هر څه د الله په قبضه کې دي موږ په هر څه کې رب ته محتاج یو والله که دا یو ویښته تاله څوک جوړ کړي یا یو ویښته او چې دا ویښته درله خدای سپین کړي چې په دنیا په دارو یې واپس تور نه کړي د خدای داسې قدرت او طاقت دی یو ماشه چې در باندې راوست یو نمرود کبر وکړه کبر نمرود د ابراهیم علیه السلام په مقابله کې کبر وکړه او نه زه نه منم او ابراهیم علیه السلام د دنیا دلیلونه ورته پیش کړل او ابراهیم علیه السلام غوندې عجز طبیعته پیغمبر په پیغمبرانو کې د ابراهیم علیه السلام په شان زاره او جړه او عجز طبیعته پیغمبر بل نه تیر شوی ولی قرآن وی ان ابراهیم لأواه حلیم هر وخت به خدای ته جړل آه به کول او فریادونه به کول او صابر انسان هغه ابراهیم علیه السلام داسې اور ته وغورځو چې دغه وخت کې د نمرود د دې نه غټ اور کیدی نه شو رب ورسره څه چل وکړه نمرود ته خو ځان ته ډېر طاقتمن وی نمرود ستا خو فوج هم شته نمرود ستا خو پولیس هم شته نمرود تا سره پیسه هم شته نمرود تا سره تورې هم شته نیزې هم شته غشي هم شته هر شی شته خو زما قسم دی که زما د ماشي مقابله کولی شي نشي کولی په بله طریقه م الله وجلی شو په تبه هم وجلی شو په ټوخي هم مړ کولی شو په پالج هم وجلی شو سر رګ یې ورته شلولی شو
په 20 طریقو الله وجلی شو، هارټ اټیک باندې وجلی شو، لیکن الله ورته ښایي چې که ته ډېر طاقتمن یې، خو زما د ماشي مقابله نشي کولی. یو ماشی ولا په داسې پیمه کې وردن نه کو، او نمرود د هغه ماشي د لاسه مردار شو. نو موږ به خلکو ته وی، نو خلکو وی مړه ماشی وجل، نو چې دا ډینګې راغی که نه ډینګې، نو هغه جینکۍ چې پړونې چې ته په خوب کې هم نو لیدې بورقۍ یې په سر کړې. مونږ خو مړه شو ورته وایو چې بورقۍ په سر کې، مخونه پټ کې، لاسونه پټ کې، خپې پټې کې، زمونږ نه مني. او چې یو ماش راغی وي په بله ته نه خلاصېږي، دستانې واچوې لاسونو ته، جرابې واچوې خپو ته چې په خپه مو نه چیچي، او چې په لاره ځای بورقۍ په سر کې چې ته په مخ د لټک در نه کي. مې د خدای د حکم او د مولا په حکم د عمل نه کوو چې یو ماشی در ته راولېږي، یو ماشی، نو اوس بورقه په سر یې که نه په سر. ډینګي ویرس پنجاب نه ټیم راولو، دا وکو دا وکو، علاج یې نشته، دا به څه کېږي. او ماشی راغی او ماشی لاړ، ماشی وده شو، ماشی ویښ شو. والله که ټول ملک کې د ماشی تر ننه پورې علاج چا سره شته دی، کولی شي الله که نشي کولی؟ نو بشیر جان وایي چې هغه نمرود ته که ماشی ننوتی په خپه ګوډو وایي. نو مې بشیر جانه تا ورسره کبډي کړې وه، تا لیدلی و، ته خپه ناپ کړې وه چې په خپه باندې ګوډو. دا بعضې علماو لیکلی دي. بهر کیف الله ته پته ده چې څنګه به، خو الله وایي چې کبرجنه کبرجنه که تا سره هر قسمه کبر مې، خو زما د ماشي مقابله هم نشي کولی. او ابرهه که ته ډېر کبرجن په بیت الله حمله کې، دا غټ کبر دی که نه، که ته ډېر کبرجن او ته په بیت الله باندې حمله کې، او تا لښکر د خرو اسونو نه دی، د اتیانو لښکر دی راوستی دی. ابرهه د اتیانو لښکر راوستی او یې په بیت الله حمله کوم، او چې څوک به مخې له ورتلل ابې بېغمه کول، او چې د چا څاروي به ورتلل ابې ته قبضه کول. یو لوی دوم دام او هیبت که را روان دی، په بیت الله حمله کو. د رسول الله مبارک نیکه دی عبدالمطلب، د هغه څاروي یې ونیول. عبدالمطلب ته چا وی ستا څاروي خو ابرهه ونیول، وی ښه، وی او وله ورغی. عبدالمطلب د حضور پاک نیکو، نو مخ مبارک یې داسې ځلنده روښانه و چې چاته به مخامخ شو خلکو به د دې مخ قدر کو، عزت به کو. نو چې سنګ ورغی، نو دا ابرهه په خپل تخت باندې ناستو، په سفر کې به ځان سره هغه خپل تخت ګرځاو چې سفر کې به زه په دې تخت باندې ناست یم. نو چې عبدالمطلب یې ولیده، نو بې اختیاره وله د تخت نه راکوشو، د هغه اثر پې وشو، وجاهت ورته وایي په عربۍ کې، مخورستوب هغې پې اثر وکړه که دا خو ډېر ښایسته سړی دی، ښکلي عزتمن، وله راکوشو، ورته غاړه وته. ته څوک یې؟ زه عبدالمطلب. څنګه رالی صاحب؟ وی زما اوښان دي، ما له خپل اوښان راکړه. ابرهه ورته وایي ډېر قمقل سړی دی، هوښیار نه. اوښان څه شی دی؟ ما په زړه کې ستا دونه قدر راغی چې ته مې ولیدې چې ما وی که دا سړی ما ته وایي چې دا بیت الله مروانه و او زه ترې زه واپس ځم. ما د یمن نه کم ځای نه راغلم، د دې بیت الله ستاسو د دې بیت الله د روانوالي دپاره دا کور درته روانوم، چې ته مې ولیدې مې یاره که ده ما ته وایي چې زه نه واپس ځم. دونه قدر مې ستا په لیدو په دې زړه کې پیدا شو. نو ته ایله بیله اوښان غواړې؟ عبدالمطلب ورته څه وایي؟ وایي زه د اوښانو رب یم. د چا رب یم؟ رب مالک ته وایي د اوښانو، او د بیت الله رب زه نه یم، څوک دی بل دی. زه خپل اوښان غواړم، رب پیش او بیت الله پیش. زه د اوښانو مالک یم، خپل غواړم، د هغې مالک بل دی. که تپوس در نه کولی شي وبه کوي که نه کوي نه به کوي. او عبدالمطلب ټول قوم ته وځي، بار وځي، پرېږدی دا بیت الله ورته چې روان یې کړي. که خدای ته تپوس کولی شي وبه کوي که نه کوي نه به کوي، چې دی روان کړي موږ بیا جوړ کړو، د طاقت یې نه یو. الله څوک کړل؟ ابرهه تا سره هغه مخلوق دی چې په ځمکه د هغې نه مضبوط مخلوق بل نشته، د اتي نه مضبوط مخلوق بل نشته. دا زمری د هر حیوان ښکار کوي، لیکن تر ننه پورې زمري د اتي ښکار نه دی کړی. د اتي په سرمن د ده غاښونه نه ښخېږي، دا یې سرمن خدای پاک ورکړی دی. اتي دې نشي راپرځولی، هغه له دومره طاقت خدای ورکړی دی. دا بېله ده که چېرته کمزوری اتي وي یا بیماري رنځوري او راوې پردی، بېله خبره ده.
لیکن اتی تر نه پورې زمری د اتی ښکار نه دی کړی، دومره مضبوط طاقت. ابرهه تا سره خواتیان دي را روان، تا سره خو فوج او پولیس را روان دي، تا سره خو نیزې دي، تورې دي او غشي دي په دوم دام را روانې، خو زه دې په داسې څیز وام چې د هغې نه به په مارغانو کې کمزورې مرغۍ بلني. ابابیل توتکري باندې دی، نه ورسره نیزه شته، نه ورسره توره شته، نه ورسره غشې شته، په دقې دی وام. ابابیل رالل د دې توتکرو په شکل مارغانو، هغوی د دریاب د طرف نه رالل او هر یو سره 3 کاڼي وو، یو په یو پنجه کې، بل په بله پنجه کې، یو په مخوکه کې، او په سر د پاسه یې ودرېدل او چې کاڼې به هغه ځای نه راخطا کړ، په دې سر به ورننوته او لاندې به ترې ووت. ټول لښکر ریز مریز ختم، ټوټې ټوټې شو. فجعلهم كعصف مأكول، ټول ټوټې ټوټې ریز مریز. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. الله وی ته نه ګورې څه چل مې ورسره وکړه، اتیانو والا سره اتی لښکر مشر اتی څه مې ورسره وکړه. الم یجعل کیدهم فی تدلیل، هر څه مې ورته ختم کړل او داسې مې کړل لکه چې څوک بوس او یا یو شی ټوټې ټوټې کې او چوره چوره مې کې دقسې په دا میدان مې وغورځول درته. وی ډرون هم لده، دې ته ډرون وایي، میزایل دی دې ته میزایل دی، نه شخ شته او نه شوق شته، نه ریډار شته او نه څه بل څه شته، ټولې اول. رښتیا ووایه کولی شي د خدای د طاقت مقابله څوک نشي کولی. نو کبرجنه کبر مه کوه، سر به تر کمې پورې اوچت وړی، کبر به نه کړي، لویي به نه کوې. انسان چې کلم لویي کوي، کبر کوي، رب العالمین خفه کېږي په دی. او چې انسان څومره پورې عاجزي کوي، رب پې خوشحالېږي. او الله وی حدیث قدسی دی، الکبریاء ردائی، لویی زما جامه ده، که زما جامه کې ما سره څوک سر دننه کوي، قسم دې په خپل ذات چې ذلیله کومه. زما دې صادر کې به څوک سر را دننه کړي چې دا مال راکړه، پرېږدم نه به پرېږدم. چې څوک زما صادر کې لویي زما صادر د سر را دننه کوي، ما سره ځان برابرې لوی خو زیمه، قسم مې دې په ذات چې ذلیل کومه، نه پرېږدم ذلیل کوم به. نو ته به څو ورځې سر اوچت یوسې، خو بل ورځ به دې په خوله کې مچان بنګېږي. سر به اوچت یوسې، خو قبر کې به دې بیا پته ولګېږي، په دنیا کې به دې خدای پاک ذلیله کړي. نو قبر به نه کوې بلکل، نه به ګاونډي په ګاونډي قبر کوي، نه به خان په غریب قبر کوي، نه به مالدار په فقیر قبر کوي، نه به موټر والا په سیکل والا قبر کوي، او نه به پلار په زوی قبر کوي، او نه به د زوی مالدار د پلار باندې قبر کوي، نه به رور پرور قبر کوي. قبر څه شی دی؟ انسان بصیر. زه حیران یم په دې خبره چې انسان بصیره د قبر بصیر. د په خېټه چې در راشي، خو بیا د اسمانه پورې یو چغه دی، خو چې فالج ووایي کولی شي چې اوس په دا یو ساعت کې د دې لاس نه دله سمسی جوړولی شي، یو ساعت کې د دې خپې نه دله کونټی جوړولی شي. بیا به د لاس هم په خپل اختیار کې نه، بل به در پسې اوچتی، بیا به خپه په خپل اختیار کې نه، بل به در پسې اوچتی. او په دا یو ساعت کې د دې خولې نه درته ډیوه جوړولی شي، لاړې به ترې بیږي، بچي به یې دله پاک کوي. دا خشته وجود، ښکلی وجود، طاقت والا، دولت والا، چې بالښت ته به یې ډډه والې وه، ګوته باندې به د اشارې کولې، دا وکړه دا وکړه. دا لاس به دله شل کې ګورې مه کوه، دا خپې به دله شل کې ګورې مه کوه، قبر به نه کوې. د پېښور کې یو جومات چا جوړ کړی ډېر اعلی، نو زه یې بوتلم، وایي مونځ به پکې ړومبې ته کوې، بیا به پکې مونږ مونځ کوو. ما یې خلاف شو، یاره چې ورغلم ډېر خشته جومات یې جوړ کړی، ډېر مزېدار شاندار. نو اکثر دا جوماتونه پخوا په زمانه کې د بار خلکو به د عربو دا جوماتونه جوړو. نو ما لکه دا جومات هم جوړ کړی دی، دا چې تا کوم تنظیم یا عربو ته جوړ کړی دی؟ وی نه، دا خو موږ په خپله جوړ کړی دی. لکه ډېر خشته قالینونه و، ایسیګان پکې لګول، ډېر خشته ماربلې ټایرونه پکې لګول. یاره وی دا خو داسې وشول چې زموږ دا جومات ډېر پوټی نه و، او داسې کچا پوخ و، خو د کمزور و. بس ماسخوتن کېناستو، یو کس پکې اواز وکړي، هلکه ځان له پخې بنګلې جوړ کړه، د خدای دا کور کچا ځان له خو چې د زوی وادي، نو لګیا یو بنګلې جوړو، او د خدای دا کور داسې دی، دا د کتو دا ناستې جامې پکې د خورو کېږي، دا جوړو نه، راځئ چې جوړې کړو.
بس بلم وی ډېره ښه ده، بلم وی ډېره ښه ده، بلم وی ډېره ښه ده. بس هم حق دی لکه زونه صبر کوو، نن یې غم کوو، چنده نه غواړو. که چاره کړې ورته انکار نه کوو، او که چاره نه کړې چنده نه غواړو، په خپله جوړو. د زوی مې واده دی خو 10 لکه لګوم، 15 لکه لګوم، 3 لکه لګوم. د لور مې واده دی خو 15 لکه لګوم. د خدای په دې کور یې ولې نه لګوم؟ بس یو کس پکې اواز وکړه لکه دومره سیمټ زما 300 بورې 1500 بورې، بل اواز وکړه لکه خښته پکې زما، بل پکې اواز وکړه 2 ټنه سیخه زما، بل اواز وکړه 15 لکه زما، بل وی 10 لکه زما، بل وی 3 لکه زما. مالدار خلک ټول په هغه ځای مې حساب وکړه، دونه اعلانونه او دونه شی وشو چې زموږ جومات پې جوړېده په هغه ځای. یو سړی را سره په صف کې ناست، هغه وی چې دلته یو خان بابا دی بوډا، نوم یې واخیسته، خو زه تاسو ته نوم نه اخلم. نیک سړی دی، ښه سړی دی، ګیر حاجي دی. هغه له ورشئ به هم در سره مدد وکړي. ما وی ډېره ښه ده، خو هلکه بار نوز وګورئ، محلې نه بار نوز وکړه. چاره کول انکار به نه کوو، خو بار به چنده نه غواړو، بار به کټ نه ږدو، بار به کوڅه په کوڅه نه ګرځو. خفه کېږئ ما، نن زمونږ دې چندو چې دا بار ګرځي او دا شکره یې وسرئ او دا لوډ سپیکر یې وسرئ، دین یې بدنام کړو. ځای په ځای شکرې دي او ټوکرې دي او کوڅې دي او لارې دي او بازارونه دي. لکه خپل کور له چنده غواړې، د خدای کور دی وشرمه. بس ته خپل جومات کې چنده غواړه، بس نشي کولی مې کوه. وی چې خان بابا له مونځ مکو لاړو. خان بابا څوک دی؟ غټه اجره لري، زامن غټ مالداران دي. په اجره کې 5-6 غټې غټې لینډ کروزرې او موټرې ولاړې دي. غټه اجره چې پېښور دغه ځای کې 15 مرلې څوک نشي جوړولی، د هغه په کنالونو اجره، ابشارونه دي په اجره کې. اوس خان بابا مونږ راغلي یو جومات جوړو دا خپل، او فیصله هم په دې وکړه چې د بار چا نه چنده نه اخلو او په خپله یې جوړو. د پکې 15 لکه ورکړئ، مثلا د 10 لکه ورکړئ، د 2 نسیخ ومنه، د ماربل ومنل، د دا ومنل، د دا م ورته وروړ. خان بابا ته مونږ وی چې خان بابا به هم پکې یو 6 لکه روپۍ، 6 لکه نه یو 15 لکه، د مالدار دې سې پې نه کېږي. وی خان بابا وی چې دا خو ډېره ښه خبره ده. جیب ته یې لاس کړې، 200 روپۍ راوویسته. 200 روپۍ. یاره یقین وکړه که چېرې ته 200 وکړې نو به ته به هم ورپورې وخاندې چې 200 پکې سي، ماشوم یې هم نه دي. 200 روپۍ راویستې. خان بابا 200 دي، دا 200. خان بابا تا زموږ خبرې واورېدې؟ د دومره لکه د دومره د خښتې. وی بس هر څه کوي که دا والی الی که نالی نورې نشته. مونږ وی دا 200 دې په دا میز کېږده او ته م پرېښودې په دې ځان لکه چې ټاپیان یې که نه سوارلی، دا 200 به م پکې خدای پیدا کړي. لړو دا ماړه وی دا خدای کور دی، خدای غني دی. لکه بېشکه خدای غني دی، بېشکه غني دی. نو د هغې څه مطلب دی چې د خدای کور به نه جوړوي، خدای به په خپله راکوزېږي جوړوي. خدای به د تیار محل راوړي دلته به ږدي. دا زموږ د خلکو خبرې دي. الله غني څه معنا؟ خدای بې پروا دی. الله غني څه معنا؟ چاته حاجت نه لري. الله غني څه معنا؟ چا نه سوال نه کوي ځان دپاره. الله غني څه معنا؟ چاته محتاج نه دی. د هغې دا مطلب نه دی چې د خدای کور به نه جوړوي، د خدای کور له به د یو بل نه پیسې نه غواړي. دا خبرې غلطې دي. قبر یې وکړه، موږ لاړو. موږ وی بس تا خان بابا پرېږده ځه، بس زه په دې پیسو جوړېږي. سهار هم چې مونځ وکړه، هغه سړی چې هغه د خان یاد کړی و، هغه ډرایور و. وی هغه ډرایور راته وایي چې خان بابا نه خبر یې؟ موږ وی نه. وی بېګا په نیمه شپه کې ورباندې فالج اټیک کړی، نه خوله کار کوي، نه لاس کوي، نه خپه کوي، او پېښور کې رحمان هسپتال کې پروت دی. وایه که نه اوس خدای کولی شي که نه شي کولی؟ موټر دی ستا، او ستا لینډ کروزر دی، او ستا ټوپک دی، او ستا قوم دی، تا پیسه ده، او ته وایې چې یم خو زه یم. ملا صاحب پکې سي، ګیره پکې سي، پټکې پکې سي، مدرسه پکې سي، جومات پکې سي، ته پکې سي. ته څه شي؟ د غلو بوجۍ. جومات کې خو عبادت کوي، ګیره خو د پیغمبر سنت دی، پټکې خو د پیغمبر په سر. والله که د پیغمبر په سر نو موږ په پټکي څه کول؟ ګیره خو د پیغمبر مبارک و چې د هغه نه موږ له ګیره پرېښوده. جومات کې خو پیغمبر مونځ کړی دی، جوړ کړی دی، نو زه ځکه کوم که نه. دا خو ته پیغمبر ته سپک ګوره. قبر به بلکل نه کوو،
زما چې څومره مقتدیان یو د هر ځای نه چې راځئ دا خبره به کوو چې کبر به نه کوو، لویي به نه کوو، عاجزي به کوو. ته ګوره رزق به خدای درکوي. قسم د الله په ذات په دا منبر د تناسب روزي به خدای درکوي. قسم د خدای په ذات دلته د تناسب، قسم د تقرب عزت به خدای درکوي، حیا به خدای درکوي، کبر به بالکل نه کوي. د پیغمبر مبارک په نقش قدم به ځو که نه. مونږ خو د حضور مونږ د فرعون امتیان نه یو، مونږ د رسول الله مبارک امتیان. مونږ د نمرود په نقش قدم نه ځو، مونږ د فرعون په نقش قدم نه ځو، مونږ د حامان او د شداد په نقش قدم نه ځو، مونږ به د حضرت بلال په نقش قدم ځو، مونږ به د حضرت ابو هریره په نقش قدم ځو، مونږ به د رسول الله مبارک په نقش قدم کو. زمونږ امام ابو جهل نه دی، زمونږ امام رسول الله مبارک. زه ولې د انګریز پیښې او نخرې کوم؟ زه ولې د یهودي پیښې او نخرې کوم؟ زه ولې د هندو پیښې او نخرې کوم؟ زه به د رسول الله مبارک نقشه ځانله خوښوم، او زه به خپلې لور د بیبي فاطمې نقشه خوښوم، او زه به خپلې لور او خپلې خور له د بیبي عایشې نقشه خوښوم. په دې به خوشحالېږم. زه به په دې پوړو درېږم، په دې به کبر نه کوم چې دا پوړ دی. یو صحابي مونځ کو نو ځمکې له پوکې ورکه دوړه و دوړه پوکې ورکه چې تندي ته مې خوره لرې شي. حضور پاک ورته وی افلحه ترب وجهکه، مخ په خورو ککړ کا، پوکې مو په مانځه کې پرې چې تندی دې په دا خورو ککړ شي. زو به چرته خورو له هلته خدای خبر چې په خاوره کې موږ سره څه کېږي. تیارې خاورې چې لاړ شو څه به کېږي د مارونو؟ ماران به یې لړمانان به یې چینجي به یې په دا خاورو کې کفن دی، خاورې به شي، ختم به شي، ډانچه به جوړه شي. هلته یې سم نه پکارېږي. که دلته یو مثال به درکړم چې ته پې پېښې د غنم دانه چې تر څو خاورې شوي نی د ده نه تېغه روځي. د غنم دانه ته په رومال کې اونغاړه او په الماری کې کېږده او په فرج کې کېږده، دا به هم هقسې پرتی. د ده نه به میوه کله راوچتېږي، د ده نه به شنه پاڼه کله جوړېږي چې دې ځان خاورې کړي، ځان خاورې کې د نه څانګه ووته، ځان یې خاورې که د میوه ونیوله، ځان یې رک که نو دی کامیاب شي. نو ځان خاورې که چې کامیاب شي، ځان ښکته که عاجزي وکړه. من تواضع لله رفعه الله. ته ګوره چې خدای دې عزت درکوي او که نه درکوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبره مې کوله، نو هغه د یوسف علیه السلام رونو خو یوسف علیه السلام سره ظلم وکړ. یوسف علیه السلام له الله څه چل وکړه، دی خو کبر وکړه، لویي وکړه. هغه یوسف علیه السلام پردی غلام، پردی نوکر، بیا جیل ته لاړ او اخره کې خدای پاک د مصر بادشاهي وله ورکړه. الله چې کوي کولی شي. بادشاهي یې ورکړه، د غلې مالک ورڅه شو، دارونه غلې ته محتاج شو، ورله لاړل. چې لاړل ورله هغه خو بیا قصه اوږده ده، خو پېژنګلو راغله. اوهو دا خو زموږ غرور یوسف دی، مونږ خو یې دی خو به ختمي، اخو بادشاه دی مونږ ورته محتاج یو، نن یې لاسته ناست یو. اخو بادشاه دی مونږ ورته محتاج یو، نن یې لاسته ناست یو. نو هغې ورته یو ټکې وی غرونو ملامته و، تالله لقد آثرك الله علينا وان كنا لخاطئين. زمونږ د قسم د الله په ذاتي ای یوسفه، زمونږ د قسم د الله په ذاتي ای یوسفه چې تا له خدای په مونږ عزت درکړی دی. هارونه ورته وایي مونږ غلطي کړې ده، تا له خدای په مونږ عزت درکړی دی، مونږ غلطي کړې ده. نو یوسف علیه السلام ورته څه وایي؟ همدا خدای پیغمبر و، لا تثریب علیکم اليوم. زه هېڅ ملامتیا نشته، ځان ملامته مه ګڼئ. یغفر الله لکم، خدای مو بخه، معافې کړل. نو ام سلمه رضی الله تعالی عنها هغه دواړو ته وایي ورشئ حضور پاک ته مخامخ کښېنئ. دغه ټکې ورته ووایه چې دې رالل حضور پاک ته مخامخ کښېناستل، نبي علیه السلام ته مخ داسې واړه، دی بل طرف ته رالل کښېناستل، هغې ته مخ داسې واړه، دی بیا دې طرف نه رالل. هغه ټکې ورته وایي چې کوم د یوسف علیه السلام رونو ویلی و، تالله قسم په الله لقد آثرك الله علینا، تعالی خدای پیغمبر مبارکه په مونږ ډېر لوی فضیلت درکړی. وان کنا لخاطئین، او مونږ خطا کار یو، مونږ نه غلطي شوې ده، مونږ معافي غواړو.
بس رسول الله مبارک ته چې دا اوې ناوی لا تثریب علیکم اليوم زمړه اس ملامت یم نشتا یغفر الله لكم خدای مو بخا دیم ورته ونه چې دا مولې غلطي کوله دا شیرونه دی ولې ما پسې جوړول دا زما د الله بیزتی دی ولې کوله بس خبره ختم دا زمونږ کابرو کې دا نقشې پرتې دي مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه کوم چې زمونږ د دارالعلوم دیوبند رئیس او محتمم او بانی مبانی دی یو سړي به وی دا کافر دی وی مولانا قاسم صاحب ته چې د پلان کې جومات امام صاحب ته کافر وی وی ښه ما ته کافر وی او تا ته کافر وی با سړی کې سوچو چې ما کې به د کفر څه وي که ما ته خو نه دی معلوم زه خو ځان ته مسلمان ویم زه خو ځان ته مسلمان ما ته ښکاري تپوس ته وکړم که د کفر څه خبره پکې دا خو ډېر خطرناک شی دی چې توبه ته وباسم داسې به څوک وکړي چې تا ته څوک کافر ووایي ها زه کافر یم ستا هغه پلارم کافر و ستا هغه نیکه م کافر و ستا هغه مور م کافره وه او څه چل ما ته کافر غوبل به جوړ شي ته کافر یې نه سهار وختي ځان سره یو دوه طالبان مولیان واغېستل اقه ملا صاحب چې چا ورته کافر وي هغه پسې لاړ شاته ورپسې په مانځه ودرېد خو نه دی خبره خو مخکې مونځ کوي چې سلام سنگ وګرځه وی کتل مولانا قاسم نانوتي ورپسې شاته ولاړ ملا صاحب خو لاول ویرېد چې خدایا اسې نه را سره بحث شروع نه کړي ده سره به څوک بحث کوي مناظرې له نه راغلي بحث له نه راغلی او دویمه خبره دا ده چې اوس د خلکو مخکې راته وایي چې زه په څه کافر یم ما سره کوم ځای دلیل دی خو خولې نه مې خبره وتې ده مولانا قاسم صاحب ښه په عزت ورغې کونډۍ ماته کې ورته کېناسته مولانا صاحب تا سره یو خبره وایي دي وایي تا زما متعلق د کفر خبره کړې نو کفر ډېر خطرناک شی دی کافر به همیشه دوزخ کې پروت دی نو که په ما کې د کفر څه خبرې نو ما ته وښایه نو زه به تې اوس توبه وباسم او ستا په لاس به بیعت وکړم اوس به توبه وباسم او ته خو ډېر ښه سړی چې ما کې د کفر ولیده بس اوس توبه وباسم او ستا په لاس بیعت کوم او ایمان راوړم اوس مسلمانېږم ما ته خو ځان مسلمان ښکاري ملا صاحب رو وروستو کېږي چې خدای څه په جنجال واوړی نه جی داسې څه خبره نشته نه صاحب ما ته به وایي دا خبره نه ما کې کفر سی ما ته توبه باس نه کوم در سره مه یارېږه چې د تا سره باس کوم مه یارېږه چې تا نه دلیل غواړم دلیل هم دله نه غواړم خو که ما کې د کفر څه خبرې ما ته ني معلوم خو د ملتبۍ ده الله ما ته وښایه چې د توبه وباسم ستا په لاس بیعت کوم مسلمانېږم دې وخت کې اوس ستا جي معافي غواړم مولانا قاسم صاحب دا ما غلطي شوې ده ما معافي غواړم د هغې عاجزۍ د مولانا قاسم په هغه دونه اثر وشو چې هغه راغی مولانا قاسم ته ګونټې ماتې کړې مرید شو د هغه مرید شو د معافي غواړم من تواضع لله رفعه الله او د ټولو مخکې د حضرت بلال تاسو ته مخکې نقشه پرته ده که څونه عاجز څومره کمزوری د رنګ نه څومره تور د پردي وطن لیکن رسول الله مبارک د معراج نه راغی د لومبۍ ځای په ده کې بلاله ته څه عمل کې چې زه جنت ته ننوځم نو ستا د پیزار کشار د ځان نه مخکې اورم هېڅ هم نشته الله د الله رسول هېڅ هم نشته دا کار کومه چې اودس وکړم یا جومات ته ننوځم نو 2 رکعاته کوم بس خدای راضي کوم اودس چې وکړم زه بس په ما د خدای حق دی 2 رکعاته مې نه کړله مې نه صبرېږي دا کوم عاجزي شو الله ته سر لګول شي نه زما وروڼو موږ له پکار دی چې موږ کبر نه کوو موږ لویي نه کوو موږ سر اوچت نه وړو بل مسلمان ته سپک نه ګورو د بل مسلمان بېعزتي نه کوو په کور کې د ښځې بېعزتي به هم نه کوې د ښځې ښځه خو ستا لاس ته ناسته ده که هغه ستا په لاس کې قیدي ده هغه ستا ډوډۍ ته محتاجه ده که ته هغې ته پلار هم یادې او د پلار کنځل هم ورته کوې غریبه غږ نه شي کولی که ته ورته مور یادې غریب غږ نه شي کولی که ته ورته د دنیا پیغورونه کوې نو هغه خواره غږ نه شي کولی او کور کې تا ته محتاجه ناسته نو په ښځه ګوره ډېر خلک کبر کوي زدونه ورسره کوي زد ورسره شروع کوي او دې خو ځان ته لوی ټیسمار خان وایي که نه چې یم خو زه یم که زه هر څوک هم دا ښځه پرت نه شي کولی بېشک اسم نه شي کولی خو خدای خو یې شته که نه دا ښځه هم د چا بندګۍ ده که نه الله خو یې شته نو په بچو په ښځه په کور کې خویندو په میندو مور په لوڼو په بچو کبر به بلکل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کومه ښځه
خپل 15 منځونه کوي او د روژې د میاشتې رمضان روژې نیسي او د خپل اندام حفاظت کوي او د خاوند تابعداري کوي د جنت په کومه دروازه چې ورځي نو ورځي اوس د دې لپاره دا شوه چې ته به د خاوند تابعداري کوي په ګناه کې به نه کوې په نارواو کې به نه کوې او خاوند څه وایي رسول الله مبارک فرمای بهترین انسان په تاسو کې هغه دی چې خپل کور ښځې بال بچ سره خي او زه په تاسو ټولو کې د خپلې ښځې سره بیبیانو سره او د کور د خلکو سره خیم نو خاوند به ښځې سره ښه سلوک کوي ښکلی ژوند به تیری باغي کېږي به نه او ښځه به د خاوند تابعداري کوي بغاوت به نه کوي نو ښکلی ژوند به تیریږي د دې نه خشته ژوند بیا نشته قاضي شریح دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې قاضي تابعی دی خو ډېر نیک سړی دی او قابل سړی دی او بیا د حضرت علی رضی الله عنه زمانه کې قاضي یعنی تابعی دی صحابه شته دا نه چې نشته د عمر صاحب زمانه کې ډېر صحابه د حضرت علی صاحب زمانه کې د دنیا صحابه او د صحابه مرتبه تابعین ډېر اوچته چې دا ټول تابعین هم راغون کې او دا ټول صالحان هم راغون کې د صحابه د خپې دوړې ته نه رسي الوی خلک لیکن زمانونو صحابه شته او علی رضی الله عنه شریح قاضي کړی دی دې نه اندازه ولګوي د علم او د تقوا نو دې شریح چې کله واده وکړ او د واده په لومبۍ شپه دې کور ته راننوت ښځه یې کټ کې ناسته ده او دې راننوت نو د سلام واچوه ګوره قانون دا دی چې راننوځې نو سلام واچوه السلام علیکم ورحمت الله دا به نه وی چې ښځه په ما سلام واچوه نه کور ته چې ته ننوځې ته سلام اچوه که ښځه که بچي دې وي ډېر خلک دی چې ښځې نه تمه کوي چې ما ته دې سلام وکړي او چې ونه کې ښه ما ته سلام ونه وي د بچو نه تمه کوي چې ما ته سلام وکړي او چې وی نه وي نو بچو ته غوسئ ما ته سلام ونه وي چې بچي راننوځي بیا د هغې حق دی چې سلام واچوي چې ښځه راننوځي د هغې حق دی چې سلام واچوي چې څوک ناست یو بل پرې راشي به لومبۍ سلام واچوي ښه ده اوس ته کور ته ننوتې السلام علیکم ورحمت الله سلام باچ په ښځو به مچ په لوڼو به مچ په بچو به مچې ستا حق دی تا تمه به نه کوي چې بچي راته وایي چې بابا سلام علیکم نه ته چې ننوځې حق ستا که هغوی مخکې شو ډېر اخره د هغوی به ډېر ثواب وشي خو هغوی په ځان مه مخکې کوه ورته سره السلام علیکم ورحمت الله ګوره کور کې برکت به راشي نو چې دا په لومبۍ شپې دی ورننوت نو ده وی السلام علیکم ورحمت الله زمونږ په وطن کې یو رواج دی ښځه خاوند له پخپو پرېوځي دا په شریعت کې ګناه ده پخپو به نه پرېوځي خاوند ډېر خلک یې پخپو زر پرېوځي پخپو ولې پرېوځي سجده لګې سجده خو د خدای نه ما سوا بل چاته ګناه ده حرامه ده او بعضې موقعو کې شرک نو دا پخپو پرېوتل پکې نشته اوس هم ګوره ډېر خلک داسي انګور راشي څخره له پخپو کېني او خواخله او چې پرېو نه ځي نو بیا ورته غوسئ وایي ته ما له پخپو پرېنوتې نه پخپو به چاله هم نه پرېوځې لاس به ځمکې له نوړی او نه به پخپو پرېوځې چاله دا به نه کوې او که خواښې دې په کور کې په مور دې په کټ کې پرته او خپې دې وله ښکل کړې او زور وله کې پروا نشته تندې دې وله ښکل که پروا نشته کټ کې پروتي مور یا پلار او انسان ولا زور کوي او د محبت په بنیاد ولا لاس ښکل کې تندې ولا ښکل کې خپې ولا ښکل کې هغه زور ته خواص هم ټیټېږي دا رکو نه ده مقصد زور دی چې د مور له چاپي کومه نو دا ټیټېدل خو پکې شته که نه چاپی ته خو مور خو راته خپې نه شي اوچتولی چې ورېږه د سپېمو ته یې راله اوچتې کړم ته به ټیټېږې نه نو ماله به زور کې زور چاپي راغلی ده په شریعت کې نو چاپی له ټیټېدل شته چې ټیټېږې ما نو که د هغې کې خپې والا ښکل کړې هم پروا نشته مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه لیکلی دی امداد الاحکام د هغه چې کوم
تکمیله ده دا خپل فتاوی کې لیکلي دي چې د مور پلار او د استاد او د نیکانو صالحینو د هغوی په دغه طریقه لاسونه هم ښکلولی شي او خپې هم وله ښکلولی شي خو طریقې درته مه ووایي دا نه چې هغه ولاړ یو ته په زور ورکړي ډېرې خواښیانې په دې خفه کېږي ما له خپوله سلام لرانله ما له خپوله سلام لرانله او ما له خپوله لاس راونهړه نو چیچړې د شریعت نه خلاف کار دی غواړه زړې پوسکې دا خو د شریعت نه خلاف کار دی کنه دینګور نه ولې د شریعت نه خلاف کار غواړه دا به نه کوي شریعت مطابق نو سلام به واچي بس ښځه به ووایي وعلیکم السلام او که ښځه پرې ورمخکې شوه په سړي السلام علیکم ډېر ثواب به وګټي بهر کې دا مې ځکه چې ډېر سړو په دې روانې راغلې ښځو سره وایي زه په لومبۍ شپه ورغلم ما ته ښځې سلام ونه کړ او زما خپو باندې پرې نه وه دا ګنده رواج خراب د ګناه رواج د ګناه رواجونه مه کوئ هغې نه پس چې شوریخ ورغې سلام یې واچو نو ښځه ونه راپاڅېده ودرېده اکراما او تعظیما نو دې ښځې ته وایي صبر وکړه زه یو 2 رکعته لمونځ کوم نو پاسېد او دس خو یې کړی او دس کې ورغی نو په کوټه کې ودرېد نو 2 رکعته نفل یې وکړه ګوره څونه ښکلی کار لومبۍ د 2 کسو کور روانېږي نو نفل 2 رکعته نفل یې وکړل ښه مزېدار ښکلی نو د 2 رکعتو نفلو نه پسې دعا وکړه نو چې سینګ راغی او ښځې سره کټ کې کېناسته نو ښځې له یې په تندي لاس راښکما ودی صبر وکړه لږ ما ته کې اجازه دي چې دم یو 2 رکعته وکړم وی ډېره ښه خبره نو ښځه پاڅېده نو ښځې م 2 رکعته نفل وکړل او دس یې وکړل اواز نو 2 رکعته نفل یې وکړل زمونږ ښځې اودس کولی شي بیا خو سرخیصو پیدې خرابېږي رنګونه خرابېږي د رنګونو نه مخکې اودس وکړه که د رنګونو نه مخکې اودس وکړه چې ډولۍ ته خېجې د هغې نه مخکې 2 رکعته نفل وکړه الله په دې نفلونو او په دې مونځ خوشحالېږي چې الله خوشحاله کې نوې کور دی د خدای او پکې دله خوشحالۍ پیدا کړي نو هم پاسېد اودس یې وکړه نو د اودس نه پسې 2 رکعته نفل وکړه نو خپل پالنګ ته وخته نو شریح قاضي راغی بیا ورسره کېناست نو چې کېناست نو د بیا د هغه تندي له لاس وړه د ښځې او 1 منټ ښځه ورته نو دې ودرېد غلی شو چې څه دي یو خبره درته کوم وی زه د بل خاندان نه تا ته واده شم ستا خاندان جدا دی او زما جدا دی ګوره د څونه هوښیاره ښځه ستا د خاندان کې ډېرې جینکۍ وې تا له یې درکولې خو تا زه خوښه کړم زه دې وکړم ستا مور پلار زه خوښه کړم زما په خاندان کې م ډېر سړي وو زه یې غوښتم خو زما مور پلار هغوی خوښ نه کړل او ته یې خوښ کړې زم د خاندان نه بار واده شم او تم د خاندان نه بار واده دې وکړم نو ستا د خاندان به جدا عادتونه او زما د خاندان جدا عادتونه دي زمان جدا رواج ستا جدا رواج رسمونه خواره زمانه ستاسو د خاندان جدا اخلاق زما د خاندان جدا اخلاق نو د دې نه مخکې چې موږ ته یو بل سره یوځای کېږو نو یو عهد به کوو هغه عهد دا چې ته ماته ووایه چې زه ستا سره سینګ ژوند تېر کوم ته راته ووایه خو ګوره ژوند به د رسول الله مبارک د سنتو لاندې تېروي که ته په ما داسې شرط ایږدې چې هغه د پیغمبر د سنتو خلافي نو هغې باندې به زه خفه کېږم او که ته وایې دا به خامخا کې نو لا یو بل ته یو ځای شوي نه یو ماله به طلاق راکړې زه به د نوس لاړه شم ژوند به د پیغمبر د سنتو لاندې تېر دویمه خبره به پکې نه خو چې د سنتو لاندې ستا کوم ذهن وي چې هغسې ژوند د تا سره تېر کړم تا څه خوښي ما ته به یې بدله پخوم ستا کومه جامه خوښوي ما ته هغه بدله برابروم ستا کومه کوټه خوښوي کوم کټ دې خوښوي هغسې بدله کوم ستا خوښوي چې مور پلار کره زه ځم به کوې چې نه ده نه به ځم ستا خوښوي چې زما په خاندان کې چا سره ملاوېږم یا ستا په خاندان کې ابه کوم که زما اړه خفۍ کښي خو دې کې به زه ستا منم د بل چا به نه منم
ستا خوښي چې نفلي روژه نیسه نیسم، که وایې چې مه نیسه نه به نیسم، خو ما ته هغه ووایه. شریح حیران شو چې خدایا عالم زیما، خلقو ته علم زخم، قاضي زیما او د صحابو فیصلې کومه. شریح رکوټ سړی نو د حضرت علي او د یهودي فیصله کړې ده. هغه سړی حضرت علی امیر المؤمنین دی، بادشاہ دی، او یو یهودی ته زغره، یهودی سره زغره ده. حضرت علی په دعوا وکړه دا زغره زما ده، یهودی به زما ده. شریح لرا دی قاضی له تابعی لرا اوس جلال علی یو ځای ولاړ دی او یهودی بل ځای ولاړ. عدالت کے کٹہرے میں دونوں کڑے ہیں. دا عدالت کٹہرے کے سڑے مولانا دیو یہود علی رضی امیر المومنین اموانا دتا وی وایا کنا وی دا سر ازگر دی یهودی سر او دا زمان اس دی زمانہ کی با بادشاہ دو کی یہ سوک دی زغر قبضہ کی جی سرمن تے ہو بس اگا خپل سکے چی خوخی وی دا بل نم سرمن ہو بس استا دا کورم زمان دا شیم زمان دی جیل کی دے چوم پولیس کی دے چوم شابا اگا خپل زغر دا خپل او زور مرسیگی او یهودی مسیگی دا علی نبا زغر قبضہ کی ویو سا پیڑ امتے غشتیشی لیکن نا انصاف دار کی عدالت لبزم کا عدالت عراق لحق نینا شوریح آغا یهودی تاوی زغر وی سیب دا زمان قاضی شوریح علی سیب تاوی دو گوار را آغا وی خواه یوم غلام دے ازاد شوی غلام یوم دازویر حسن شوریح قاضی و تاوی غلام خو آزاد دستانا دا آغا گوی قبلو خود حسن ستازوی دے و دازوی گوی دا پلار دا پارا نا قبلی بل گوانا ای بل خونیشت یعنی دیت انصاف وی شریح قاضی دیت انصاف وی دزوی اغا حسن چی دا رسول اللہ مبارک کو گولو بیدلے دے اغا حسن چی دا پیغمبر علیہ السلام غیگا کلوے شوے دے اغا حسن چی دا رسول اللہ مبارک پشے پا سجدہ کی سور لے کری دی اغا حسن چی شنڈی والا رسول اللہ مبارک کل کری دی کمی شنڈی چی دا دوالو جہانو سردار کل کی دا غینا دروغ نروزی گی کم معشوم چی پیغمبر مبارک اولو بای اغنا دروغ نروزی کم معشوم چی دا رسول اللہ مبارک پا ملا نخریو کی او حضور پاکی پا اگاو گرزی اغنا دروغ نروزی و دلتا دا شریعت قانون دی چی دا زوی گوی دا پلار دا پارا نسی کی اس شریعت پا مانا اگا علی سے پیشوی بانتا رخو بل گوانیشتا دا یو دے ویچے دا یو دے دا گوی سکی گی نا دو پکار دی وی یهودی لبا قسم ورکو یهودی تیوی قسم اخرا یهودی قسم تتیار چی دا خبرہ یهودی وہوری دلا نو یهودی حیران پی دک صبرو کسے قسم نا صبرو دا سنگ اسلام دین دے دی خامیر المومنین دی مانا غزغر پزور بغشتیشی پا یوستا پیڑا مغشتیشی ما جیل کی مچولیشی راغی او دعوی اکلا او سنگ کی عام خلق قاضی لزیدیم قاضی لراغی نمبر ایک نمبر دو دا چی دا دا پیغمبر زوم دی رسول اللہ مبارک لوی صحابی دی گلنبی مسلمان دی پالکانو گلنبی اسلام در اولو زندگی دا رسول اللہ مبارک سر تیرہ کردی دا او تپا کرسے ناس تی دا عدالت او دی دل تکی لکا دا مدئی ولار دی درتا دا سے انصاف ایک صف میں کڑے ہو گرے محمود و آیا نہ کوئی بند رہا نہ بند کوئی بند نواز یو صف کی ولار یو دے ولار دا اسلام دا انصاف خبیا دا دی چی دا نوی چی دا زوی گوئی ولی رد کی دا خودشتونی دروغ جن دے نا شریعت مطابق کوئی چیز ویق دغوی رد شوا باس دا زغرہ چی دا زغرہ دا بس پریدوا دا اس بیسا دی علی لورکو او ما تا دا دی اسلام دا داخلی دو چل خواہ دی دین و اسلام کے دوردن نشد اگا یهودی خدای مسلمان حضرت علی رضی اللہ عنہ زغر راواغشتا او یهودی لے غاڑا کی واچلو بچے کہ دا استاد اسلام قربانے کے زیر او خبری دا ازغر استاد شو دا شوریح دی دا نو شوریح تا چی خد کمی خبر اکڑیوی حیران شم چی خدای قاضی زیم دا صحابو پیسا لیزر کو علم مالا خدای را کردی او دا سنگا خدر چی ما تا دا خبری کئی شوریح ہوتاوی بالکل ٹک بالکل جن بدا سنتو بدائرہ کی تیرو او کدا سنتو نمی یو ٹکی دا تباروی نو تا دے قسمی چی نبا پورا کے
باقی به زه نه خفه کېږم بلکل وعده شوه تا سره ځم او بس باقي به ژوند تېرو چې زما کوم څیز خوښ یې درته به وایم به رالکې باقي به ژوند تېرو چې کله ستر روژه نیسې ما نه به تپوس کې که زما ضرورت او څه مسئله نو درته به یم چې نن یې مه نیسه سبا یې ونیسه که نو نیسې به روژې او بالکل پلار کرم تے شے مور کرم تے شے پا شریعت کے پا سنتو کہ جستا تل کا تا کرچا کر جے دی بالکل تے شے غم خادم کولے شے پتا با چے پچا پابندی زبیرتا مخ کے ویم و دا سنتو نا خلاف بنکو اس دا شورح ہوتا ہوئی چے اس با زمان خبر مانے کر بے بالکل زمان خبر دانا چے زمان کور تبا زمان دا اجازت نا بغیر بالسوک نبرے بالکل ما تا قبیل زما خبره به منی او نو ستا دا اندامونه خو ستا دي خو دا زما دي ما سره ستا سره زما امانت دي و احسنت فرجها ستا مخ ستا دي خو دا تا سره زما اوس امانت دی دا ستا نه دی اوس دا زما دی تا سره امانت دی ستا اندامونه خو دي ستا تا پورې دي خو دا تا سره زما امانت دی دا به زما دپاره استعمالوي ما نه بغیر به بل چا دپاره نه استعمال دیو بل چې اسلامي شرطونه پورا کړ شریح وی زما د قسم په خدای وی داسې خوشګواره شپه م تېره کړه چې په ژوند کې مې داسې شپه چېرته نه وه تېره کړې او د هغې نه بس ژوند خشته شروع دی زما د شریعت مطابق خدمت کوي او د هغې چې کوم حقوق دی په ما د خدای د طرف نه هغه وله زه پوره کومه زه قاضي خو د ښځې په ژوند کې ما ته دا ډیمانډ نه دی کړی چې ما له دا شی راوړه چې زه به سار ته مو ګورې شریح گورا خدا دیتا ہوئی قضا لخو روان شوی پام کوا گوری درنا ناجیز فیصلو نشی پام کوا دا چالوی سڑی پا سفارش دوکا نشی پام کوا پا لالچ دوکا نشی منگ بس پورا روٹے خرو خوچے دا قیامت پرس چالستا پا سٹ را نف کلیش کم قاضی کے دا بے انصاف فیصلہ کئی بے انصاف فیصلہ کئی قیامت پرد با ادم مرین نا دا سٹ طرفنا لالی گے و جوڑی گے لالی گے و جوڑی گے لالی گے و جوڑی گے پام کوا چه گوره دا چل در سرونش دا موای چه دا خزل پیسے کٹم تو ترشوت والے نو مال بالے زنر دا ڈیمانڈ نکم زنک وانم زما شلیدل جامع وخیری و پام کوا او اغا وسیعت و تکی کم وسیعت چه امام ابو حنیفہ امام ابو یوسف تا کرے امام ابو یوسف راغے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ توی جزاقو قاضی شما ما تا نصیتو کا او تسوی اغا نصیت ایواتو کم جی رسول اللہ مبارک فرمائے لے قال لا یزال لسانو کرتب من ذکر اللہ وی ابو یوسف ورے خلق وی قاضی تدا نصیتو کا جی رشوت مالا پس سفارش غلط فیصلہ مکاوا پا وقت کوا چی غصے فیصلہ مکاوا دا چا ظلم چا سره مکوا نا امام ابو حنیفہ تا پتا و چه ابو یوسف کی بدا نیکی وی بچے چه قضا تا کین دا خدای ذکر کوا اروخ اللہ یادا نوش قاضی شریح تقبل استخد با ارسار وی شریح لالی دوی خد لالما السلام علیکم وعلیکم سلام خو گوری خیال کوا بغیر دا ذکر نا وقت تیرنکی خدای یادا سمودا پس ورکر یو خد را لیو بڑے دروازه وډه مولا وې د داخلي دیشم شریح وتوی رازا نو چې دن نشوا او کې ناستا نو خزینه تاسو کو وې دا خزه سوک ده بلی بی بی ته وې دا زما مور د مور می ملاقات دراغله کې ناستا نو دا مور شریح تسوي وې قاضي صاحب یو تاسو ته نه کو ها وایا وې لور دې سنگو مونتا دا ما لور دې سنگو مونتا زما دلور سره جول څنګه نه قاضي وته وی جنت میں منتری لور د جنت ته جنت وی بچے وی خاون دي څنګه مونتا ستاد خاون سره جون څنګه تیریږي وی مورې که خدای په آخرت کې جنت رانه کې دا ډېر دی داسې جون دا خراب اسخا جون چرانه نوځي او خدای ته کنزل بلکار دینی راتلو سره خدتا کنزل او کنگولی که ما تا غمال گا لگا زیادتا دا نو آقا دے لکولی او ستغ سپوری او رتل که خدای پلار کرزم فرون نبرو نیترس کینا دا ظلم بولی که افتا که حق تی دا خدای که پلار کرزی رتیش او کزای لری بی بالفرض او افتا که نشید تی دو افتی پس دی نو بیاد یو دوش بکر
میاشت کې دي خیر دی په سلام استاد بیا دې لږې زیاتې شپې کوي هېڅ پروا نشته دا دې د پلار کور نه استقبال لور ته نه ګوري چې ستا لور یو ځای کې واده شي او خاوند دې تا ته نه راپرېوستا او پړه دل کوي که به نه کوي او دغه رنګې ښځې له پکار چې د خاوند خیال وساتي خاوند ستړی ستومانه د ګوټ چارې نه راغی او خولې پې روانې دي او کټ کې پرېوت راشه نه وخت لږ ببوزې ورته پکې ورته چای وکړه لږ په لاس وخوله چاپي زور وکړه ډوډۍ وله زر راوړه چای دله پخه کړم یو پیاله چای نن سبا زمیدار خلک چای خوښوي زر ولې پیاله چای پخه کړه او ورته کښېنه زړه والا وګاټه دې ته زړه ګټل ویلي او چې ستړی ستومانه راشي او چاري بېلچې کښېني او کټ کې کښېني او ښه ستړی وي او ته تا ته وایي یو پیاله چای زمانه موږ ځان له ستړي شو پیالې چای شاړې دی بادې کړې نیکه ښځه کوم عالمه وګورئ عالمانو ته مې یو خبره کوم یو سړي عالمه ښځه وکړه چې څنګه یې وکړه هغه عالمه ورته څه وایي او ته وایي زه خو ستا ښځه یم او وایي ژوند به ګورئ شریعت مطابق تېرو وایي ډېره ښه ده بالکل ته معلم یې زه معلم یم خاوندم ملا دی او ښځه معلمه ده شریعت مطابق به تېرو وایي ښه نو شریعت کې به ماله ځان له کور راکې بالکل دیوال به راته وی ځکه ستا چې وروڼه دي له وروڼو سره زما خو شریعت کې ستر پکار وی بالکل به راته ووایم وی ستا د خواښې د مور او پلار خدمت هم ګورې په ما نشته دا به نه وایي چې زما د مور ستا خدمت به کوم ستا د مور او پلار خدمت په ما نشته چې سبا وایي چې د مور جامې مې پلار جامې مې وینځه او پلار له مې چاپي کوه او مور له مې چاپي کوه دا خدمت ګورې په شریعت کې په ما نشته ما له ځان له کوټه او ځان وی بالکل دا دې حق دی نور څه وی بس وی دقه مې حق دی وی ښه نو اوس یو خبره بله هم واوره دا ستا حق خو زه به یې پوره کوم خو ګورې زما حق به ته هم پوره کړې وی تابعدار وی په شریعت کې دوه ښځې جې دي زه به دویمه ښځه کړم چې هغه زما د مور او پلار خدمت وکړي ته به په شریعت کې تاله ځان له کور ځان له کوټه دیوال درته وم بلکل ډوډۍ هر څه به دله راځي جامه هم دله راځي خو شریعت کې زما حق دی چې دویمه ښځه به کوم څلور راله جیز دي څلور او انصاف به کوم بالکل انصاف به کوم تا سره او چې د ښځې کوم انصاف وي زما د مور پلار خدمت پکار دی نو هغې له به زه داسې ښځه وکړم چې د هغې خدمت وکړي جامې وله ووینځي او زما مور له زور چاپي وکړي د هغوی خدمت وکړي نو زه به هغې دپاره بله وکړم په شریعت کې تم او زه هم یاره وی بس پرېږدم مه پرېږده وی ما دیوالم دغسې ښیو ښځې ته خو چې وایي چې ښځې ته چې وایي چې دویمه ښځه راباندې کوم بچي جانه ته خو د دې قصو نه نه خبر که نه ته خو باچا یې خدای بخلې سړی پوه شوې چې دویمه کوم وایي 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 توبه زه په دغه کې ریاض کې زما هلته تللی یم یو کسان ناست وو عربو یو ملګری و هغه راغونډ کړي او زه هم به وتلی وم زه هم ناسته وم نو هغه څلور پنځه عربو د هغوی ډېر ښه مېلمستیا یا مېلمستیا یې هم راله کړې وه نو هغه یو ما نه تپوس وکړه هغو ته زما صفت وکړه چې دغسې دا عالم دی او دارې نو ما ته وایي چې شیخ څو ښځې دي ما وی یوه یوې ته هغوی واحده وه یوه ما وی واحده لکه مانه یوه ښځه داسې تعجب یې وکړه ما وی او که نه یوه واحد یوه واحده یوه بل وی واحد ایله یوه ښځه یعنې خبرې نه خندا جوړه کړه ما ولې لکه څه کفر مې کړی دی نه څنګه یوه ښځه څنګه د یوې ښځې خاوند خو کوڼ دی واه خدایه پاکه وی زما څلور دی هغه یو وی ابل وی زما درې دي او څلورمه کوم ابل وی زما څلور دي ابل وی زما څلور دي ابل څه وی وی د پلار مې درې ښځې دي د پلار مې درې میندې مې دي وی اوس مې وله څلورمه وکړه وی هغوی چې مه کوه دا درې ډېرې دي مې چې نه زما هم څلور تاله هم څلور کومه وی زمونږ خو یوه ښځنۍ څلورې مې مونږ خو چې دوه ښځې وکړي کم سړی نو شپه به پاندرم پایه کوي نه به بره خېږي او نه به لاندې دلته دوه ښځې کولی شي د ښځې د لاسه ژوند ځان له تباه کې دوه ښځې به څنګه کې شریعت ته مونږ خلک خلاف اصل کې روان یو که نه دویمه ښځه باندې ولې ښځه خفه کېږي ولې ځکه انصاف نشته شریعت کې څلور جیز دي دا نه چې څلور جیز دي بالکل څلور جیز دي خو مونږ خلک بیا انصاف نشو کولی بیا ظلم کوي چې یو ښځې نه معمولي غوندې خفګان راشي بس بلې سره دیری او دا د سپی غوندې ژوند دیری دې وجې نه ښځه خفه کېږي په دویمه ښځه باندې انصاف بیا ډېر ګران کار دی چې انصاف یو انسان کې پیدا شي نو په دویمه ښځه بیا بنده خفه کېږي ګنې دوم جیز دي درېم او څلور ابلو دا پکې جا ویلي
وی چې یاره عجیبه دا ده چې په اسلام کې یو سړي لره څلورو ښځو اجازت دی نو یوې ښځې دا څلورو مړونو اجازت ولې نشته او دا نوې راوتلي دا نوې دا ماډرن ښځې چې ورته وایي دا فیشنیبل ښځې دا بربنډې ښځې دا عورت مارچ والا ښځې دا خبرې هغوی کې سړي له څلورو ښځو اختیار دی نو ښځې له څلورو مړونو اختیار نشته هو نه ما وی ګوره چې سړی څلور ښځې وکړي تاسو ته هم او بچی ته پیدا شي د دې بچي مور او پلار معلومې که نه لکه څلور ښځې دی یو یې خاوند دی نو مور یې معلومه ده چې دی مور ده او دغه یو پلار ده د هغه بلې بچی وشو پلار یې مور یې معلومه ده چې دغه یې مور ده پلار یې معلوم دی پلار یې د ټولو یو دی د هغه درېیمې ښځې بچی مو شو مور یې معلومه ده پلار یې معلوم دی د هغه څلورمې بچی وشو مور یې معلومه ده پلار یې معلوم دی مور نه به میراث وړي معلوم دغه یې مور ده او که پلار یې مړ شو نو پلار نه به میراث وړي پلار یې معلوم دي ترونه یې معلوم دي ماماګان یې معلوم دي هر څه یې معلوم دي نسب یې معلوم دی نسب د پلار نه د مور نه ني چې دا مې پلار دی دا سید دی زم سید شوم دا یوسف خیل دی زم یوسف خیل شوم دا پلان کې خیل دی زم پلان کې خیل شوم ولې پلار یې معلوم دی خو ما وی که یو ښځه د څلورو سړو په نکاح کې وه او بچی یو شو نو پلار به یې څوک وي مور خو یې دغه ده چې د چا نه پیدا شو پلار یې څوک دی ځکه دا خو د څلورو مړونو ښځه ده پلار یې څوک دی دې سره خو څلور واړه سړي بېلو شوي دي که نه نو پلار یې څوک شو مور خو یې معلومه ده پلار یې څوک شو میراث به د چا نه وړي نسب به د چا نه وي دې به څه وایي چې زما پلار کم یو دی یو بوی د ما نه پیدا دی ابل بوی نه زما دی ابل بوی زما دی ابل بوی زما دی پلار یې څوک شو ده ووایم اوس راکړه جواب پلار یې څوک شو بله پکې لا څه وایي وایي سړو له د طلاق اختیار شته نو ښځو له هم د طلاق اختیار دی میلو شي سړی طلاق ورکوي ښځه ولې نه ورکوي برابري کی بنیاد ولې نشته ما برابري خدای نه ده پیدا کړې تاله نو ته څنګه غواړې ستا بعضې حقونه د سړي نه زیات دي د ښځې بعضې حقونه برابري دا نه چې ګنې ښځه کمه ده د ښځې حق د یو سړو نه په بعضې موقعو زیات دی څنګه د ښځې مهر شته او د سړي نشته تاله خو زیات درکوي مهر ښځه خاوند چې ښځه کوي مهر به ورکوي تا باندې ګټه نشته چې ته خاوند له کار وکړې ښځه به یې خاوند به یې دله ګټي وروړي به دله دا ستا زیات حق شو دا ستا زیات لیکن خدای برابرې نه دی راوستی ته جدا صنف هغه جدا صنف دی چې کوم کار کولی شي ستا پلار هم هغه نشي هغه چې کوم خدمت کولی شي ته هغسې نشي کولی چې کوم پیټې وړي شي ته هغسې پیټې نشي وړی هغه چې کوم کار طریقه کار کولی شي هغسې ښځه نشي کولی برابري بنیاد په بعضې حقوقو کې دی په ټولو کې نه دی اوس مهر ستا سره سړي نشته کار په تا نشته او په سړي شته ګټي به هغه او تاله به یې راوړي د طلاق اختیار ښځې له ورکړه رسول الله مبارک وایي ناقص دین هم ناقص دی او عقل هم ناقص دی نو چې ته ښځه خو زر نه بوډا کېږي سړی خو زر بوډا کېږي نو کله غوندې خاوند دی بوډا شو ټک ټوک یې جوړ کړي بیا ورته څه وی ځه ما طلاق کړی دی به څه کوي جماعت کې مال را لېږي ټک ټوک به کوي طالبان دې سبق ویلی شي اگه تبلیغ نه بندوي بیا دې لګي شي روزې دې لګي که نه او چلې لګي او تپوسو کې هلکه چله خو دې پوره شه کور ته به کوي کور ته څنګه لاړ شو ولې ښځې طلاق کړی یم دا بلغه یو سړي وي بیمار یم وي زخم دې را باندې وی په کوم ځای وی هل د ویلو نه دی او ځای د خولو نه دی هل د ویلو نه ځای د خولو نه دی نو حاصل د خبرې دا دی چې بیا به څه کوي او ښځې له او که ته وایې خاوند ښځه ظلم کوي نو خاوند طلاق ورکوي نو که خاوند ظلم کوي نو ښځه به څه کوي ښځې له اختیار شته که نه عدالت ته دې لاړه شي خلع دې وکړي دا شوه دا طلاق اختیار قاضي له لاړه شه ووایه چې دا ښځه ما له خاوند ما له خپل حق نه راکړي ووایه چې دا خاوند زما چې کوم حقوق دی ما له نه راکوي حقوق ډېر دي جامه نه راکوي ډوډۍ نه راکوي ډاکټر له مې نه بوځي نور چې کوم حقونه دی هغه مې نه پوره کوي پلار تراله کنځل کوي ووایه قاضي به تحقیق وکړي که واقعي د ښځې خبره رښتیا وه سړي دوی ورکړه طلاق که سړی نه ورکوي قاضي له دې اختیار شته چې تفریق راولي چې ځه بل خاوند کوه عدت نه پس کولی شي بل خاوند خلع ورسره وکړه چېرې ته مې نه یې خیر وخلاص ما پرېږده بس ما جدا کړه زمانونو خبره به دې پورې کوله چې دا دواړو طرفونو نه حقونه او دواړو سره به ښکلې مزېدار به ژوند تېر او یوازې ښکلېوالې نه دي ګورې ښځې هم قمقلې دي
ماله یو ښځه یو ځل لاله وي ما له د دې خاوند نه جدا کېږم ما یې نو زه در سره څوک ولې جدا کېږي خیر چې تلا بیا راووته مې چل پکې څه دی ډوډۍ هغه سړي وي دی نه تپوس وکړه د ما نه دې ته څه تکلیف دی ما ولې چې د ډب ورکړی د پلار یې قدر کوم د مور یې ډېرې زمانې خبره د مور یې قدر کوم د رونو یې قدر کومه ډاکټر لی بوځم جامه راوړمه اخر دې نه تپوس وکړه د دې ښځې نه ما کې څه چل دی ما هغې نه تپوس وکړه یاره مولي صاحب وایي بس ما پرېږده وه بس خو ما له طلاق واله ما هر څه ورته پرېږدم خو ما ته جدا یا خدای پاک ما خو پیکه کنه په څه بنیاده وایي بس مولي صاحب ډېر اټاوه مه کنه مې بل سړی دې خوښ وي قسم په خدای که مې بل خوښ یا به مې څوک کوي بل څوک یا به مې نه کوي دې خو به بله ښځه وکړي خو ما ته جدا کا نو ما وی اخر وجه سره وی داړه ور دی یا خدایه پاکه نو ستا داړه ور سره څه هلکه مې ګزاره کوه نو داړې دي غټې دي بس له ښځې مخکې خوله مه وازوه بس دا چلو دې جج سره پخوا زمونږ دلته یو ګورنر و فضل حق صاحب نوم یې دا خبره د کولو نه ده خو خولې له مې راغله فضل حق صاحب دلته ګورنر و د هغه پلار دلته جج و په 400 کې یقین وکړه ما ته ښه مضبوط ثقه سړي ویلي دي مضبوط یعنې ښه ثقه سړی و هم مړ دی خدای دې وبخښي حاجي صاحب و هغه راته په خپله حاجي صاحب هم بابا حاجي سره به زمونږ کېناسته علم به مو سره کتابونه به هم ویل هغه یو ښځه لاړه او زم په عدالت کې ومه او د فضل حق پلار دلته کې جج و ګورنر هغه ته یې دعوه کړه ما را دې خاوند نه خلاصه کړه ولې خلاصه کړه څه چل دی خاوند دې مې تپوس ته وکړه څه نقصان مې ورسره کړی څه چل مې کړی ډوډۍ جامه وي نه بس په هر څه دي پوره دی خو ما ته جدا کړه څه چل دی ولې دې جدا کړم ما ته خو څه ووایه که نه زه به څه لیکم چې په څه وجه طلاق یاره وایي بل څوک دې خوښ دي نو زه به درته وایم طلاق ورکړه بل وکړه زه ټیک ده وایي نه قسم دې کوم بل څوک خوښ یم بیا د بیدي معافي دا خبره مې خولې له راغله چې اوس یې بندول هم نشم او کول هم نشم وایي څه چل دی وایي دې ټیزونه اچوي دې ښځې سره څه کوي دې ښځې سره څه کوي ټیزونه اچوي څه کوي ورسره بعض انسان بیماري وي دا مونږ ته پته ده ډېر خلک مونږ نه تپوس کوي چې ما نه هوا روانه ده او زمونږ کتابونو کې هم راځي چې کوم سړي د هغه نه هوا روانې دی به مونږ سره څه کوي هر وخت لږ اودس کوي نه هوا چې روانې نو هغې سره بعضې وخت کې اواز هم ودي همغه چې اواز ته نه ګورې سولی طوفان ته چې تیز شي نو شپېلې وایي که نه وایي سولی طوفان نو خبره مې وروڼو دې پورې کوله چې اوس درته دې متعلق یو خبره کوم د دې متعلق دا یو ابو غرزه ورته وایي ابو غرزه یو ډېر لوی سړی دی هغه عبدالله ابن ارقم صحابي ځان سره بوته وی راځه نو چې څنګه یې بوته کور ته دی ابو غرزه وی راځه زما دوست دی او ما سره کور ته لاړ شه نو چې لاړ نو دا ابو غرزه د خپلې بیبي ته وایي ما ته دا خبره رسېدلې ده رښتیا وایم ما ته دا خبره رسېدلې ده چې ته زما متعلق بدر دوی او ستا د نه یم خوښه ستا د خدای په ذات قسمي دا صحابي مې راوستلی عبدالله ابن ارقم دا صحابي د ده مخکې ووایه ما ته ستا د په هغه ذات قسمي چې تی پیدا کړې چې زما د خوښه یم او که نه او بس چې دا خبره وکړه نو دا عبدالله ابن ارقم ورته وایي یا لکه دا خبرې څه لپاره کې تا ته څه پته ده چې ته بیا دا ښځه ستا نه دې ته نه یې خوښه او تا سره بغض کوي څه وجه ده وایي د دې خبرې ما ته رارسي ښځه خو خبرې کوي که نه سر خوړې دا مصیبت خو شته به ښځې ته چې وایي دا خبره مه کوه کوي او بیا خواښې وایي توبه او باس چې پیاله چېرې پخه کړه او دا تپوس یې ته وکړه چې انګور دې څنګه ده څنګه را سره بس کتاب د الف نه شروع کړو په یې ختم کړي داسې ده که داسې ده بس اوس په کور راغله او باچخه شو پلان کې بد رد نو وایي ما ته د دې ښځې خبرې را رسېږي د دې زه نه یم خوښ نو تا ته وایم ستا مخکې دې تپوس کومه وایي وایه ښځې په هغه ذات دې ستا قسم چې تا او کائنات یې پیدا کړي دي چې ته زه دې خوښ یم او که نه وایي قسم دې را کوي وایي نه مې خوښ بلکل مې نه خوښ وایي قسم دې را کړي رښتیا مې ته وایي نه مې خوښ نو وی بیا نو بچې نه مې خوښ طلاق را کړ یا خدایه بس ده ولا ورکاو خو د عبدالله ابن ارقم د لږ صبر وکړه امیر المؤمنین لري حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا هم صحابي دی رښتا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه راغی چې راغلل امیر المؤمنین دا چل شوی دی
یا د خدای بنده یا د خدای بنده تا ولی دا خبرې کې د ښځې بغض دی او کسرې تی پس خیالاتو پیښ شوي نه چې څه مطالبه رې ترې کړې ده پوره کوي که نه هر سره له پوره کوي نو دا قسم دې ولې ورکو وی خلکو راته وایي چې دې در پسې خبرې کوي دا ښځه در پسې و دې نه خوښ نو ما ځکه دا چلو وی ورشه ښځه یې راوله ښځه چې یې وله څنګه راوسته ام کلثوم نو ورته وایي چې تا دا خاوند خوښ دی که نه دی خوښ یا امیر المؤمنین زه څه نشم ویلی نه تا خو اوس دته وی ده قسم راکړه ما د ده څه خدمت نه دی کړی ما دله څه جامه نه پوره کړې ما د ده کومه خبره نه پوره کړې ده ما له ولې قسم راکړه نو وی تا ورته ولې وی چې د ما نه یې خوښه او د ما سره بغض دی وی ما د خدای په نوم قسم راکړه نو بس ما رښتیا وویل او حضرت عمر صاحب ورته څه وایي وی که د خدای په نوم قسم در کړی دی نو به دې ورته دروغ ویلي چې خوښ مې وی امیر المؤمنین خوښ مې نه دی رښتیا ویم درته ولې نه دی خوښ وی ښکلې نه دی ټیک ده خبره بعضې ښځه نه خوښه ښکلې نه د خاوند نه خوښه بعضې سړی ښکلې نه د ښځې نه خوښه حضرت عمر صاحب ورته څه وایي وی ژوند تېرول یوازې په ښکلا نه دی ښکلا خو عرضي شی دی سړی ښکلي وي چې بوډا شي مخ یې چپړ شي غاښونه یې ښځه ډېره ښکلې وي او ښایسته وي خو چې بوډی شي جرابه مخ ته جوړ شي